خو الله سبحانه وتعالى په قرآن کې ښه واضحه کړې ده، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. دلت الله سبحانه وتعالى في سلك رده فدي مخلوق بندي دفنا دراتلو چه دا طول بفنا كي او دا في سلك هر مخلوق بندي دا كل من عليها فان نو ديزي كالله دا ندي ويلي چه فنا كي كي بطول مخلوق سواي دا پیغمبرانونا سوای دا ملائکونا سوای دا علماؤنا یا سوای دا دیندار خلقونا دا مجاہدینونا دا تقوادارونا دا خیستونا دا اچت نصب والن نا یو خبر ہے بکیم ندکڑی کل من علیہ فان تول مخلوق بندی او پا ہر مخلوق بندی با فنا رازی دل اللہ فیصل دا وجد آگی دا دا چی رب العالمین رخ کرکی خپل زور و طاقت او رخ کرکی منگ تز منگ کم زورتیا او دا خبر چی کم منگ دیر هم زورور شو او دا دنیا دا نعمتون رس رشین و بیام منگ دا آغا خالق مخلوقیو دا آغا اللہ بندگانیو بیام منگ کم زوری دا خبر اللہ منگ تا رخ کرکی پا دی فیصلک کل من علیہ فان نزکر دا خبر کرد ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام پاتی که دن که ذات اگر صرف یو اللہ دی زکر چیز رور دی الحی القیوم میشجون دے دے نظام چلون کے دے او سنگ چلا سبحانه وتعالی پا آیت الکرسی کی دا خبر کرد چی اگر جون دے دے نظام چلون کے دے مرک پی نرازی خوب پی نرازی نو پاتی کی دن کے ذات یو اللہ دی دا مرگ دا فیصل دا اللہ دا ہر مخلوق دا پارا دی دا دی مرگ نا دا دی مرگ نا نا مشر بچ کے دیش او نتی کشر بچ کے دیش او دا دی مرگ نا نا مالدار بچ کی گی او نتی غریب بچ کی او نتی شریف بچ کے دیشی عزت من او نا حقیر سپکتی بچ کے دیش او نا فیصلہ کون کے حاکم بچ کے دیش یا نہ محکوم پچا چی فیصلہ کی یا نہ تیاغہ بچ کے دیش نہ علیم بچ کے دیش یا نہ جاہل بچ کے دیش نہ نر بچ کے دیش یا نہ زنانہ بچ کے دیش نہ معشوم بچ کے دیش یا نہ زوان نہ تور نہ سپین او نہ خیستہ او نہ بدرنگ نہ کمزوری نہ سب والا او نہ ضرور نہ سب والا لیدی نئی سوک نیشی بچ کے دیش او نور بزیتا اسے سوئے ما پیغمبرانو دے مرگ نیشی بچ کے دے پاگر پیغمبرانو بانیو دا مرگ راگ لے دے او اگویم دا مرگ دا خون سکلے دے پس صحابہ کرامو بانیو مرگ راگ لے دے دو سے پوری دا امت چی سمرہ مشاران تیر شیوی دی پاگر طولو باندی مرگ راگ لے دے دا مرگ با پا منگ باندیم رازی او دیکی خسوک شک نکی بلکہ دا خواہ خبر دے چی کافری منی او مسلمان منی دا مرگ نا خو کافر منکر ندی نو مرگ دا زمان دا دی جون اخیرنی مرحل دا او دا اخیرت اولنی مرحل دا دا مرگ دا مرحل دیر ناشنا دا زکر چی دا دنیا اخیرنی مرحل دا او دا اخیرت اولنی مرحل دا نو دنیا نبوزی او پا اخیرت بورن نوزی دیتوی مرگ او ذکر اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کی وئی کل نفس ذائقت الموت ہر نفس نفس مانا یعنی ہر دساخاون ذائقت الموت دے بدا مرگ دا خون سکی وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ او اجر زمان دا اعمال وقب دا قیامت پورز ملائی فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ فَقَدْ فَاسِ دا دی جہنم نا چیسو کوا اوڑی دو او جنت تورننو تو دو گٹلا گٹلی سب دی سلی دا آگے او ندا گٹلی چی مال دیر جمع کرے یستا جیداد دیر دے یا فمخ دا خبر کے چیزا منگ دومر پٹے دے دومر از مکہ دا طول ارسزان سرکی دا دا ہر سزان سرکی دا چلا اللہ دین دا پار دے بگی سنی کڑی کنا نو فائدہ پرے دا کی دیش نقصان دل در کی گٹلی آگا چا دا چی آگا جنت تورننو زی او بیا وی اللہ
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور او لو ينادي جون دا دنيا مگر دا دوكي سامان دي دا دي سامان دي بس خلق بي دوكي كي او تبه يو سره ويني حيران بشي دي سو بري دنيا بوري انخطي لك تبه يجي بده بني سر مرگ نرازي او زكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم حدیث كوي چي دا دنیا تکش ندا و خوغدا اللہ پیدا کری دی سیدا شنوال بکیم دے خوگوال بکیم دے خون مزیدار دے رنگ مزیدار دے ولی وی زکر چی اللہ رخکار کول والی اغا اعمال کم چی تاسو کوئی یعنی دیو امتحان دے زکر اللہ دا دنیا خیستا و خوگا پیدا کری دے نو دی دنیا نزان مڑاول او دی دنیا نزان سیرتا کول او دی دنیا پا چلونو که نرات لے او پا دنیا ندوک کیدل دا سری پا خبرو باندی نکی گی کتا داوی چی زبا تزان بچ کم چی سو پوری دا سر ایمان نی تقوا نی علم نی تا دا دنیا دا فتنونا او دا چالنا او دا چلونو نزان نیشی بچ کولی او کچر تا بلا خبر دا دا کچر تا دا مرگ دا فیصله خو منگوی چی با طولو بانده دا کچر تا دا مرگ رات لی او دا دین بعد خبر ختمی ده نو بیا بزیم چی هر جوندی با دارمان کوله چی پا ما بانی سر علی پا ما بانی مرگ رانی او زکر دا غیر دین خلق چی دی او دا دهریه او دا چی کافران دی اگوی دا خودکشیانی که یو مرگ واری او پا بازو ملکونی که او تا او سیستمون برابر کرده قانونین چی سوگزان وجل واری رزان وجلیشی نو دی خلقو دا مطلب دی چی دی مرگ بعد جو بس خوشحالی دا یعنی مانا دا چی عرص ختم شو کچر تا دی سوی لکر سنگ چی شاعر وی ولو انا اذا متنا ترکنا لکان الموت راحة لکان الموت راحة کل حی کچر تا دی سوی چی منگ مڑا که دے و دا مرگ نباد بیا دقشن پر خودے که دے او دا خورو سر خوری که دے و قصه ختمی دے بیا خو با هر جوندی مرگ ہوتے مرگ با داغی و سکون وی و آرام باوی ولیکن اذا متنا بعثنا ونسأل بعدها عن كل شيء مسألة دادي چي كلا منغم لشو وداغين بعد وپا دوين پر رپاس ولي كيغو ده هر صبر انا تپوس كي دي تلا سمرك دير گران ده و دير گران مرحلة ده دي سرستا ده جون قصة ختمي گنا بلکه اصل جون شاید شروع كي اصل جون شروع كي دي زنا او كلا چي جهنميان ده قامت پورو چلي وي نو اللہ سبحانه وتعالی دا اگوی ارمانون او چلی ذکر کردی دی با قرآن کی یو بگی داری چی ارمان چی قدمتو لی حیاتی ما دی خپل جون دا پارا سکڑا ہے کور اخیرت تی جونوی اخیرت تی جونوی معنی دا چی اصل جون شروع کی دا مرک سرا او دلی انسانانو دی غفلت تی چی گوری تبوی چی یعنی دوی حقیقی جون وست روان دی و چی ملوشو قیسه با طول ختمش دا وستی زمان کم جون روان دی دا وقتی طور دی دا خوی مختصر سفر دی او سوخ بعد زمان اصلی جون شروع که دوانه ده آغا جون چی داغی آغا تذکیره آغا پا قرآن و پا حدیث که ده که جنتی ده همیشه جنتی ده که جهنمی ده ولیادو بالله آغا جهنمی ده همیشه یعنی آغا جون چی همیشه پاتی که دون که ده اصل جون آغا چی همیشه پاتی که دون که او منگا غافله یود آغا دا جون نا او تختو دا مرگ نا او عجیب دا دا اسی ما دی خبری تا سوچ کو یو پیر ما عجیب دا دا منگ دا مرگ نا مرگ تا تختو یعنی کتا دا مرگ نا تختی چالا بورزی مرگ لبورزی منگ یعنی سبحان اللہ دا مرگ نا مرگ تا تختو او دا مرگ نا زان بچ کو پا مرگ سرا نو دا بچ کی دوزے کم یو دے دا تیختی زے کم یو دے ما تو خوخ آئے گا تک دا مرگ نتخت خو مرگ لورزی کتا زان دا مرگ نبچکے خو مرگ بچکے نو تزی چرتا او سبحان اللہ دک خبر اللہ کری دا قل ان الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقیكم اللہ ویا پیغمبر دویتو ہے دی کم مرگ نجی تاسو تختی دا گورا توسر ملاقات کا ان کے دی او دا خبر ما ذکر کرده و دی ملگرو تی چرا ملاقات سنگ کی گی لدو کسانو یو بل دا مخی نورسی
دیسی ملاقات نکی چی یو روانی او دی بل تی شاکری بل سر ملاقات کی ملاقات یو بل سر مخامخ کی ده دا مرگ منگل دا مخی نرازی که منگ دیرم دا دی مرگ نو تختو خود دی منگل دا مخی نرازی دن تختی دن کی تا دا مرگ نپتی که مرگ بتا درازی ولو کنتم فی بروج مشیده اللہ قرآن کوئی که تاسو پا مضبوط قلاغانو کی زن بن کئی گنه اللہ بیام دا مرگ بدرزی دا مرگ نتیخت نیشتی او دا جون دے زمانگا لندوی دا مرگ تا لیکن سنگ چی امام حسن بصر رحمه اللہ وی اے انسانا تا دا قورزی دا ورزی چی تیری کنه دا تی چی ورز تیرشی ستا دا جون ایسا کمشی چی شپ تیرشی نو تکمشی چی سبا راشی او اگر تیرشی بیا تکمشی ترورو کمی گئے دا آدم بچیا منگ چر دیتا سوچ ندے کرے منگ دیتا خوشحالی گو یعنی دلتا دا مسافر ملگری دوم را خوشحالی شوی دو کالمی تیر شو زو زمان کیری تا سم خوشحالی وی دو کالمی تیر گو سم پا خوشحالی ہوئی از رکی دا نیشتی چی دو کال زمان نور شوی دی دا اللہ سرا غلی کلی شوی دی پا عمل نامکی او دیتا سوچ نی چی زد دو کال کم شوی ما زد دو کال کم شوی ما زمان جون پا دی دنیا کی دو کال کم شوی دیتا اس سوچ نی خب خوشحالی ہوئی و زمان جی دو کال پورشو دری با نور پورکو بیمی اراده دی سلی چی لس کال نور مزدوری ہو کم و اراده می داری چی واتک کال نور ہو کم خب خوشحالی دا سوچ نیشتی چی لازه چی دا شپا و رسی تیری گی دا خو زخت میگا ما او زکر شاعر وی وی تمر بین الایام تترا و انما نساق الى الاجال والعین تنظر یا والعین تنظر فلا عائد ذاك الشباب الذي مضى ولا زائل هذا المشيب المكدر وی پا منگ بانی دا شپا و رسی تیری گی او دی نیتی طرف ترخ کو دی لیکی گو نو نا غزوانی رایزی چی تیرا شوی دا او نا دا بوداوالی و دا کمزورتیا چی کمرا بان اللہ را وستی نا دا ختمی گی سو چی تیر شوی دا غی شوی انتظار وست دی دا چی مخ کسی دی او مخ کی داری چی زمان دا جون آخرانی مرحلہ اغس دا اغم مرک دی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ببازو ملگرو باندی تیر شو وغوی خاندل نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی اکثر من ذکری حادم اللذات یا حادم اللذات یا دوی آغا سڑیر چی دا غیسر بدا مزی ختمی گی دا خون بختمی گی مزی ختمون کشی آغا دا کمرک چی تا مزی ختمی گی دا دنیا دیسی چی تا پوسی مکو دا بچون مزی اغسط دا مرگی دا ختمی دا خزین مزی اغسط مرگی ختمی دا پیسون مزی اغسط مرگی ختمی ملگری دا غوی سرناست پاست دا مرگی ختمی خوشحالیانی دا هر سد لختمی دا طولی مزید دی دنیا لیچی سمری دا پا دی مرگ سر ختمی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا مرگ رای دا وی زما تاسو ناسی دا سوال لی تاسو بخ خلکی او زب کمزور ان پا تاسو طولو کی یعنی سوال زما تانا دا دی چی تب پورز کی سو پیری دی مرگ رایت کردی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بلی ملگرو بانی تیر شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی مرگ دیر رائے دوی تا سو پیری یاد کردے پا ورس کی تا سمر پیری دا خبر مخی ترا اس تا چی زبا اللہ سر ملاقات کو بلکہ دی بازو تا چی دا مرگ موضوع روالی طبیعت خراب شی یعنی ما تا وی دیسی خبری ہو کچی زنور پلی دنیا کی ورن روزا ما تا دیسی خبری ہو کچی زما جذبہ خدیرے چی زما بنگلی جوڑی کمز گاڑی والم تا خو بیا دا مرک خبر اکڑا تا خو بیاوی چی دنیا با ختمی گیا و منگ بزو اللہ لما خامخ تا خو بیا دیسی موضوع دی رواق استی جاو دا ختمی دو خبر دی بیاو اکڑا یعنی دبانی دا خبر بدل گی چی تب دی دنیا نزی دا موضوع لخون نور کئی دا موضوع دا سر دا دا زر خوزی ندن چینی زبا مرم و تبوی چی دی سر آگل دی دنیا تا چی مز دیبا میں شب پاتی کی نو دا دنیا نا تگ او پا دی دنیا کی دا جون دا وقتی طور دے دیس رزونا ما لگوی دا سی چی بلکل بکی ورننوزی او زا الحمدللہ وقت پا وقت دے ملگرو تا دنیا ببارکی دا خبر دا پا دیکم زکا چی دا خبر قرآن و حدیث نم واضح دا تجربی دا واضح یقینی
چې سو پوری د دنیا محبت د زړه نه نی وسته کنه دا وخت پوری دیندار نشي جوړې دي. او دنیا سره محبت که څوک چې طبیعي حدود کې نو طبیعي صحیح ده که دومره چې سړی دومره دنیا خوښي چې به څومره ضرورت پوره کیږي دا زموږ ټولو سره محبت دی. خو هغه دنیا چې یو سړی په هغې پسې سحر ماښام یو کی او مرګ هیر کی الله هیر کی الله سره ملاقات هیر کی دای د سره ذهن کې نه راځي چې زه به مرم په پردو لاسنیو کې کینی پسې په پردو جنازو کې کینی پسې او دی په خپله داسې مطمئن ژوند تیروي داسې مطمئن چې تپوس یې مه کوه. دا هغه چې سپین ګیری و هغه مړ شو چاله دا وزر ګوري چاله دا ګوري وي دی د ګردو بیمار و مړ شو او ده باندې هارټ اټیک وشو مړ شو او دله چې دا وشو هر یو له وزر ګوري لکه مطلب دا دی چې موږ له موږ له لرې یو پلانې مړ نه شو څوک یو خو بوډا و پلانې مړ نه شو او بیمار پلانې مړ نه شو او راولید پلانې مړ نه شو اته خو هارټ اټیک وشو او ولې پلانې مړ نه شو اخو یې غمونو خراب کړو او پلانې مړ ته ته نه له موږ ته منصوبه مخې ته ډېره ګټه پرته ده زمونږ منصوبې نه دي تپوس یې مه کوه زمونږ د پښتنو چې خصوصا کمی منصوبې د ځمکو روانې دي او د کورونو الله اکبر چې کوم په دې ځمکه باندې زمونږ دا خلک کتي دي که نه نو زه ګورې حقیقت وایم او خفه نه شي که څوک خفه کېږي نو الله دې خوشحاله کړي که نه زما دا خبره غلطه ده تاسو به نه یې مئین انشاءالله به تاسو به ښه ګمان وکړو په ځمکو به ډېر نه یې مئین خو نور ماته د پښتنو حال معلوم دی ځکه چې زه هم پښتن یم او دغه قوم نه یم زه یې پېژنم دې ځمکې پورې سم داسې نښتې لکه دی چې به همیشه دلته وي او ځکه دیسې کې یو واقعه بعضو کتابونو کې ذکر شوې ده علي بن ابي طالب رضی الله عنه د یو کس نه ځمکې د خرڅ خبره یې ورسره کوله نو دا کس راغی د علي رضی الله عنه ته وویل چې دا عقد ته ماله ولیکه د بل کس نه دا ځمکه اخیستې ده ته دا عقد ولیکه نو هغه وی صحیح ده نو چې وی که تو دا سړی په ځمکه ډېر زیات مئین و چا چې وی ماله عقد ولیکه او نښتی و دلته دومره او دلته دومره او دلته دیسې او دا خو کته شوې روپۍ او دا ډېرې شوې او دلته اخوا شو او دلته دیخوا او دا لاره او دا لیکې زموږ دی کې ډېر دیسې شته و ته پته ولګېدی چې دې سړي کې د دنیا دننه ورننوتې ده دا پته ورته ولګېدی چې دا سړی مکمل دنیا په خپل گرفت کې راغستی نو علي رضی الله عنه دا غوښته چې ده ته آخرت رایاد کړي وی صحیح ده موږ به عقد ولیکو بیا هغه کاتب ته یې ولیکه بسم الله الرحمن الرحیم هغه پاڼه ولیکله بسم الله الرحمن الرحیم اشترى ميت من ميت مړی دا ځمکه اغستې ده د مړي نه مړی دا ځمکه اغستې ده د مړي نه په داسې ښار کې چې هغه د ګناهګارو ښار دی فی بلد المذنبین او په داسې محله کې چې هغه محله د غافلینو ده غافل خلک دي د دې ځمکې لها اربعة حدود د هغې څلور پولې دي سلور حدودی دی اولنی حد چی دی دی زمکی اگه مرگ دی او دویم حد دی زمکی چی دی اگه قبر دی او دریم حساب کتاب دی او سلورم یا جنت دی یا جهنم دی نو دقشانی و تولی کل والحد الرابع جنت او نار کما یرید الواحد القهار سلورم حد دی زمکی آگه یا جنت دی یا جہنم دی وسنگی چا اللہ گواری قشانی اسلی چا عقد کولو کنوی اتیتو کا لتکتب لی عقد بیع لدار لا عقد بیع لمقبرہ ما خطا توی جیو عقد ویلی کزی کور خرسن مقبری خبر خو منی رکلی آگه یا حقیقتو مدکای حقیقتو مدادی چې کور زمونږ اصل هغه کور دی ته به دې پورې دومره ولې نښتې ته ولې په دې ځمکه باندې دومره مئینې ولې پکې دومره سخي
ده امير المؤمنين علي بن ابي طالب رضي الله عنه دي نسيت بدوم راسلوكو چه باغا تيم يا قتوي علي رضي الله عنه وي بل عقد وليكا اغوي بل چا سر لكي وي بل الله سر لكي وليك ويسولك وليك چه دا كور دا زمكة دا حرس جي دا ما طول دا الله دا پارا وقف كلي تي دا الله دا پارا تي او دا بدا الله دا دين دا پارا او ذكر سبحان الله مدق خبر دا علي بن ابي طالب چه دا سره پو كول واري دا خبر يو شعير كلي دا لا دار للمرء بعد الموت يسكنها الا التي كان قبل الموت يبنيها فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. ده إنسان حقيقي كور نشتي سواي ده آغا كور نشي ده مرق نمخ كي جوه مرق نمخ كي تا كم كور جوه منغا خيرت تبار كور جوه دنیا كي شاعر وای چې نشتی د یو انسان حقیقي کور د مرګ نه بعد چې دی پکې اوسیږي مګر هغه کور چې د مرګ نه مخکې تیارو د دنیا د کور بنی پاتې شي ځکه چې هلته شاعر وایي چې د مرګ نه بعد که یو کور غواړې نو ما هغه کور دی چې تا مخکې جوړو نو دنیا کې خو نشي اوسېدی وي اخو پاتی دے بلت او دمر پر موتان خطی زما پا نوم دے ہوئے زما پا نوم ستان مکر چا پا نوم او داغن مکر چا پا نوم او ستان بعد بلی چا پا نوم او داغن سو مطر از مکر دے دتا ملاوی کی شکر پا دی و باس اصل آغا عمل پا کار دے منگا دا مرگ ارکڑ دے وغا کمچی آخرت آغا میشک کور دے داگی طرف تم توجہ نیشتے ہو دنیا پاگا کورنو پورے ہو پاگا جاخو پورے ہو پاگی پورن کھتی ہو نو سوچ دا آخرت پکار دے دا مرگ پکار دے تو خواہ آخرت لجمع کول گواری او کلے چی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ یو پیر دے مقبری تا ہوئے تو نو دا ملگیری وسر ولارو او پا دے مقبری کی اشور شغرب نو تو ارسا غلی با مقبرو کی کچر تتاسو تلی تاسو دوم پتی انو بیا ودری دو با دی قبرونو باندی دی قبرونو تا ودری دو ویا اهل التربا یا اهل الغربا یا اهل الوحشا اے دا خورو خواندانو اے اغ خلکو چی ناشنا یی اے اغ خلکو چی یوازی یی تاسو زمان نمخی شوی من تاسو بسی در روانی اخبار زمان دادی چی کورنو که خلق اسیگی اکم چی مڑا شوی دی و خزی تی پاتی شوی اگر خزوی ودو نکلی دی ستاسو نا چی کم مالو نا پاتی شوی اگر مالو نم تقسیم شوی دی ستاسو اگر بچی خلیگی دی خسی جوان تیره ستاسو اگر کورونا عباد دی نور خلق بکی اسیگی خواه دا غوی دی و غوی خبال خبر روانا کردی دا هادا خبرو ما عندنا دا زمانگا اخبار دی جمانگ سر دی فما خبرو ما عندكو و تاسو سوائے تاسو سوائے کنا همالی کل خبری کولیشی بلکی دا خبری او ریدمنا خود دا خبر دا سرب دا سر پارا اکلا ملگرو تا دا عبرت تا پارا و تیوی بیدی ملگرو توکتو اما لو اذین لهم فی الکلام کچر تا دوی تا خبرو اجازت اللہ ربنا ملاو شوی نو دوی با یو خبر کولے و تزودو فا ان خیر الزاد التقوى نو دیو منگ تا داویلے جا طولی خبری بریدی خودا سپر دی روگت دیو تو خزان سر روڑی او غور تو خزان سر تقوی تو خراوڑی او ذکا یو شاعر دا خبر کری دا تزود للذی لابد منه فإن الموت میقات العبادی اگر مرد چی کم روان دے و نیٹے مقرر دا اگر دا پار تو خط ایرک سبحان اللہ دمر ناشنا خبر کری دا دمر ناشنا وی اتر دا
أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد. استاذ أخو خدا تتلى ديس قوم ملقري سي جابو زان سر غطي غطي توخي راقستي وتبه توخي پا سفر بان دواتي. استاذ أخو خدا تتاب قبر كي كي ديو أو دا خلق بدي قبرونو كي وتا انعاموات دا اللارة تربنا ملاويق أو جنتونو تورننو زيو قشالياني أو تا قبر كي چي كي تاسر السنه دستا أخو خدا. نو مرق دا مرق دا خبر دي رب لو يا خبر دا او زدل تا دا مرق خبر نکو خدا صرف دا بیان دوی سید یوی صدا شوی چی دی مرگ لطیره پا کرده دا پا من طول بندی را روانده پا طول بندی دا مرگ را روانده